د پاکستان حکومت اسلامی مقدسات تا تا او تاس پکوي پتور د عمران خان د نیولو امر کړه د پاکستان د کورنی چرو وزارت اسلامی مقدسات او تاس پکوي او د نوي نسل د بلاریکولو پتور د عمران خان او دغه د ګوند د شپرل ورپورو مقامات د نیولو حکم کړه دی د دغه حوادره کورنۍ چور وزیر رنا سنول ویلې چې د خغلی خان زین متحدینو په مدینه کې په مسجد نبوي کې پاكستاني مقامات تاسپک سپورې ویلې او خلک د اسلامي مقدساتو سپور کوي ته ته وصولې دي پټولني زو رسنوي چې زین ویډیوګانې خبرې شوې چې پکې د پاکستان د حکومت د زین لوړپوړي مقامات خدلکیږي چې وش مرخلق پر د غلا او غادر چیږي دوی د پاکستان لرني وسید رضا مشه با شریف سره سعودي عربستان ته پرسمي سفر تللی به د قرانه چور وزارت د کار اسلامي مقدساتو تاس په کوای بللای او له هم دي کابل د عمران خان په غډون دغه د غندیو 1550 کسونو په زید مذهب ته د سپکوي قضیا سپټ شوهی دا د پنجاب په فیصلابات تر کې د محمد نعیم یو کاست دغه په زید د قضیا سپټ کړی دا د پاکستان د قرانوی څيرو وزیرنا سناولا د پاکستان جيو ټلویزیون تویل دی چې عمران خان په خپل نفرت پرونکو ویناګنو خلک د نبی کریم صلی الله علیه و سلم په مقدس روزه کې د سپکوینه وړ عمل ته پرولې دی نو مودي د خبره هم کړې ده چې د خاقلی خان ګوان زین مشخص کسان له برټنیاس کلندن ته د دغه کار لپاره استولې وو نوورې په سرګندو نو ټکو کې د عمران خان د نیولو اعلان وکړ او وی ویل چې هغه تر ټولو ستره فتنه ده چې نوی نسل بلاره گمراه او ګمراه او ګمراهي خبروي درنولیدونکو لماتي ومننه ښادوسي